نه یوازې د معتادینو د درملنې د ابن سینا د لوی روغتون د مالي ستونزو، بلکې په افغانستان کې د وروستیو تحولاتو له امله ډېری روغتونونه نوي معتادین نه بسترې کوي. د ابن سینا د معتادینو د درملنې د روغتون مشر امریکا غږ سره په مرکه کې وایي که څه هم نوي معتادین نشي بسترې کولی، خو د دوی د راتګ راپدې خوا یې د معتادینو د درملنې هڅې ګړندۍ کړي دي، چې د ټاکلو 45 ورځو درملنې وروسته یې تر اوسه د 6000 په شاوخوا کې د معتادینو روغتیایي او ذهني درملنه کړې ده او کورنیو ته یې سپارلې دي. تقریبا 6000 کسانو په حدودو کې موږ کسان دلته چې راغلي دي، هغه خپله کوم وخت دی دوی چې دی تقریبا 45 ورځې چې دي د هغه چې پوره کړي دي، نو تقریبا موږ په تعداد د 6000 کسانو کې دلته دوی ته مثلا صحي او د دوی ذهني د جوړښت لپاره کار کړی دی، موږ رخصت کړي دي. د نوموړي په خبره د دوی تعقیبي څېړنې ښیي چې له دې ډلې 4000 معتادین له کورنیو سره یو ځای ژوند کوي او اوس د ټولنې سالم وګړي دي، خو د 2000 په شاوخوا کې رغبل شوي معتادین یا خو بیرته په نشو اخته شوي او یا هم د تردد په حال کې دي. داسې خلک شته ځکه موږ ډېر داسې کسان لرو چې هغه موږ رخصت کړي دي، بیا کورنۍ شکمنه شوې ده بیرته یې راوستلې دي، او یا داسې کسان دي چې مثلا کورنۍ وایي چې دغه موږ په دې باندې اطمینان ده چې د 45 ورځې کې به جوړ شوی وي، بیا راځي بیا دوی سره موږ 45 ورځې بیرته بیا موږ تمدیده وو. په همدې حال کې د ابن سینا په زر بسترز روغتون کې د ټاکلې 45 ورځو درملنې وروسته ځینې معتادین بیا په خپله خوښه پرېکړه کوي چې د میاشتو لپاره په شفاخانه کې پاتې شي او د رضاکارانو په توګه کار وکړي. آشپزخانه بلاکسی لغوه شد، ما د بلاکسی کجا تشکیل رضاکارا بیشتر هستن که در اوجه ما در بست احتیاط رضاکارا هستم که ما پس بتانم که از این طریق مصرف و کار شوم، بتانم هم ما ساعت خوب داشته باشم، من بتانم خدمت به مردم بکنم. خب ایران کی آقا شبه ما عملی شبه متعد ما ایران چرا رندل دم واسم گرفتار اش لپانه ده و داده ایو 5 سالی فرازی کی چلده بیستر استو وقتم پورا شوه ده چه زرم ده چه ووزه بیا با داکار نکو سیه کچه کویه. په کابل کې د ابن سینا زر بسترز روغتون اوس مهال د افغانستان په کچه د معتادینو د درملنې لپاره ستر روغتون دی، چې په دې وروستیو کې د کابل د جنګلک له شفاخانې څخه هم معتادین ورته راوړل شوي دي. محمد ابراهیم مومن، امریکا غږ، کابل.